بحث او شننه او شننه لا مسؤولو چارواکو سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو بحث او شننه او شننه بسم الله الرحمن الرحیم د ریاست الوزراء سیاسي مرستيال مولوي عبدالكبير د ننګرهار ولایت د درینور ولسوالۍ او د شمالي ولایتونو ګوجر قوم له یو شمیر قومي مشرانو او مجاهدینو سره کتلي د مسؤلینو په وینا په دغه کتنه کې سیاسي مرستيال ویلي چې د افغانستان اسلامي امارات د حکومت ولس ترمنځ د همکارۍ فضا رامنځته کړې او د اسلامي امارات او د هیواد د قومونو ترمنځ د واټن نشتون د یوه روښانه راتلونکي زیری دی پوښتنه دا ده چې د ولسي وګړو سره کتنې به څومره ولسي باور رامنځته کړي د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو ستړي مشي وخت مو بخیر هیله مند یم چې جوړ وروغ وسئ زه رفیع الله ریحان یم او تاسو د بحث او شنې خپرونه اورئ په نننۍ خپرونه کې راسره د همدغه موضوع د ښه تحلیل لپاره د سیاسي چارو کارپو محترم ضیاءالرحمن مخلص د ټلیفون پر لیک راسره وصل دی چې پر همدې تړاو ورسره خبرې کوو خو له دې وړاندې زموږ د همکار عبدالرحمن درمان ریپورټ اورو چې د همدغه لیدنې په تړاو چمتو شوی دی ورځو په ګډه اورو بیرته راګرځو له ارګ څخه په خبر شوې خبر پاڼه کې راغلی چې د ننګرهار ولایت د درینور ولسوالۍ او د شمالي ولایتونو د ګوجر قوم یو شمیر مخورو او مجاهدینو د ریاست الوزراء له سیاسي مرستيال مولوي عبدالكبير سره کتلي دي د اسلامي امارت مرستيال ویاند مولا حمدالله فطرت وایي چې یاد لیدنه کې د درینور ولسوالۍ مجاهدینو او د بدخشان تخار کندوز او بغلان ولایتونو د ګوجر قوم ولسی مشرانو په هیواد کې د وسنی ټولنیز عدالت پر شتون خوښي ښودلي او خپل وړاندیزونه یې د ریاست الوزراء له سیاسي مرستيال سره شریک کړي دي د درینور مشرانو په خپلو سیمو کې د امنیت ستاینه وکړه او د برېښنایي شبکو پراختیا د سړک رغولو روغتون جوړولو او د اوبو بند جوړولو وړاندیزونه په لیکلي بڼه د ریاست الوزراء سیاسي مرستيال سره شریک کړل د ګوجر قوم مشرانو هم د ټولنیز عدالت ستاینه وکړه او د لری پروتو سیمو لپاره پراختیايي پروژو ته د پاملرنې غوښتنه وکړه مولا حمدالله فطرت زیاتوي د غراز د یادې کتنې پر مهال سیاسي مرستيال ویلي چې د افغانستان اسلامي امارت د حکومت او ولس ترمنځ د همکارۍ فضا رامنځته کړي او د اسلامي امارت او د هیواد د قومونو ترمنځ د واټن نشتون د یو روښانه راتلونکي زیری لري د ریاست الوزراء سیاسي مرستيال محترم مولوي عبدالكبير صاحب د درینور ولسوالۍ او ګوجرو قومي مشرانو او مخورو ته د شراغلاس پر مهال وویل د اسلامي امارت او قومونو ترمنځ د واټن نشتون د روښانه راتلونکي ښکارندوی کوي د ریاست الوزراء سیاسي مرستيال زیاته کړه اسلامي امارت د حکومت او ولسونو ترمنځ د همکارۍ فضا رامنځته کړې ده او قومي جوړښتونه کولای شي له مسؤلینو سره د شي همغږۍ له لارې د خلکو ستونزو ته مناسبې حل لارې ومومي په ورته وخت کې د سیاسي چارو کارپو امید الله قاسم زی وای په تیرو دریو کلونو کې له اسلامي امارت سره د هیواد د ولسونو هر اړخیزه همکاري پر اسلامي نظام د وګړو د باور خودنه کوي فرایند از سبب تشویق مردم برای حمایت بیشتر از سکتورهای دولتی شباب و میشکل همکاری مردم را نیز در راستا میتونه بیشتر جذب د یادونه ول ده چې د افغانستان اسلامي امارت مسؤلینو تل ټینګار کړی چې د حکومت او ولس ترمنځ د همکارۍ فضا زیاته شوی او د اسلامي امارت د ادارو دروازې د هیوادوالو د ستونزو او وړاندیزونو د اوریدلو په موخه همیشه پرانستې دي بیا هم خراغلاس قدر من اوریدونکو تاسو د بحث او شننې خبرونه ته غواګی است مخلص سیب لمون سره شته او بحث ور سره کوو مخلص سیب ستړی مشه په خیر اغلی خبرونه سلامونه مخلص محترم تاسو راپور واورید په لومړي سر کې تاسو څنګه د درینور ولسوالۍ قومي مشرانو او د شمالي ولایتونو د ګوجر قومي مشرانو لیده کاته څنګه ارزوئ د ولس او حکومت ترمنځ د واټن ختمول څومره یوه باوري فضا رامنځته کولی شي مننه ریحان صاحب تاسو د افغانستان اسلامي امارت د ولس د منځ جوړ دی او د همدغه افغاني ولس افغاني مشرانو د ترکیب نه جوړ ده نو دا طبیعي خبره ده چې کله حکومت د ولس د منځه جوړ شوی وي د ولس له غېږ نه راوتلی وي نو همدغه حکومت د همدې ولس لپاره خدمت کوي
داسې د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال محترم مولوي صاحب کبیر د درینورو ولسوالۍ له قومي مشرانو مخورو ځوانانو سره کتلي دي، هغوی ستونزې اورېدلي دي او هغوی ته یې ډاډ ورکړی دی. دا په دې معنا ده چې د افغانستان اسلامي امارات د خپل ولس لپاره کار کوي، د ولس لپاره زحمت باسي، د همدې ولس لپاره د دفاترو دروازې په مخ پرانستې دي او خلاصې کړې دي. دا طبیعي خبره ده، کله چې ولس له خپلو مشرانو سره ګوري، هغوی سره خپلې ستونزې مطرح کوي، نو تر مشرانو یې رسوي، نو مشران به یې طبیعي خبره ده طبعاً د هغوی مشکلاتو ته رسیدګي کوي او حل لارې به ورته رټوي. دا خو افغاني ټولنه ده، طبیعي خبره ده، په دې کې مختلف قومونه اوسېږي، نو د اسلامي امارت مشرانو ته د مختلفو ولایتونو له بېلابېلو اقوامو خلک ورځي، ورسره ګوري، لیدنې کتنې کوي، د هغوی ستونزې اوري، هغوی ستونزې ته رسیدګي کوي، حل لارې لټوي. داسې سیاسي مرستیال محترم مولوي صاحب کبیر د افغانستان اسلامي امارت ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ده، د دوی سره به د ولس سره به مشورې کوي، د هغوی مشورې به اخلي او انشاءالله دا کوم مشورې نیکې مشورې چې وي د مصالح یا د ملک عادي مصالح چې دي هغه په نظر کې نیولو سره انشاءالله په ګډه یو تګلاره جوړوي تر څو حکومت لا ځواکمن او پیاوړی شي. قدرمن مخلص ولسونو سره لیدنه او د غوی ستونزې اوریدلو په برخه کې د افغانستان اسلامي امارت تګلاره څومره مؤثره ده؟ ډیره مننه قدرمن ریحان صاحب، لکه مخکې مې څنګه وویلې، د افغانستان اسلامي امارت حکومت مشرتابه هغه د همدې ولس د افغاني ټولنې له غېږې څخه راوتلی استازي دي، د هغوی استازي دي، د همدغې ټولنې نه راوتلي دي، د همدې افغانستان دي، د همدې افغاني ټولنې بچیان دي. نو داسې همدغه حکومت له ولس سره ګوري، د حکومت چې کله رامنځته کېږي، کله چې ټولنې لږ به د قدرمن ریحان صاحب تاریخچې ته لاړ شو، بله مهرباني، کله چې انساني ټولنه رامنځته شوه هلته زه زیات ستونزې مشکلات او پرابلمونه وله، نو داسې غلاوې به وي، ناندرې به وي، قتلونه به وو او امثالو هم داسې خلک سره برابر شو کېناستل. البته مخکې د اسلام داسې درته کوم، نو هلته یو ټولنیز طریقه برابره کړه تر څو د دوی حکومت د حکومتي او شکل ورکړي، یا د ټولنو شکل ورکړي، په هر ناحیه قریه کلي کې واړه واړه مجلسونه به جوړېدل سره د یوې ټولنې وخت پرته بلې ټولنې ته هغوی سره به یې لیدنې کتنې کولې، کوم مشکلات به چې وي هغه به سره حل کول. خو راځو د اسلام مبارک تاریخ ته، کله چې صدر اسلام کې جناب رسول الله صلی الله علیه صلاتو وسلام په زمانه کې کله چې دی په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو، نو د سره ملګري ډېر کم وله، خو هغه د وخت په تېرېدو سره د ده له اخلاقو نه خلک متاثره کېدل، د ده له افعالو خلک متاثره کېدل، د ده له کرداره خلک متاثره کېدل. همداسې حکومت یې تشکیل کړ، ملګري سره زیاتو خلکو اسلام را وړ تر ننه پورې، من البدایه لنهایه، د اسلام له شروع نه تر سعوده پورې دا حکومتي سلسله جاری ده او هغه هماغسې اسلامي طریقه باندې روانه ده. داسې مختلف ممالکو کې هر ملک ځان ته پالیسي لري، هر ملک ځان ته میکانیزمونه لري، نو دا چې زمونږ ټولنه افغاني اسلامي ټولنه ده، نو دا هم ځان ته یو منهج لري، یو تاریخ لري، یو ترکیب لري. نو داسې لکه وطن مخکې وویلې، حکومت پرت اوسنی حکومت چې دی د همدغه افغاني ټولنې له غېږه راوتلی حکومت دی، نو داسې محترم سیاسي مرستیال له خلکو سره کتلي دي، هغوی ستونزې اورېدلې دي. دا طبیعي خبره ده، کله چې ولس سره ته کښېنې، د ولس مشورې اوري، دا طبیعي خبره ده، ستا حکومت دې پیاوړی کېږي، طریقه دې پیاوړی کېږي، منهج دې پیاوړی کېږي، ستا دلایل منطقي کېږي، ستا دلایل قانع کېږي نورې دنیا ته یا نورو حکومتونو ته قناعت ورکي. داسې د اسلامي امارت خو له ځان نه کوم طریقه مخه نه دی یا له بل ځان یې ور اوړی،
آئین یا قانون دی، نه همدغه کوم قانون چې اوس عملي کېږي قرآني او سنتي قانون دی، د همدغه د افغانستان ولس غوښتنه دا ده تر څو همدغه اسلامي او سنتي قانون عملي شي. او دا طبي خبره ده، کله چې د ولس سره ګوري، د ولس له اساسو سره ګوري، له علماو کرامو سره، د سپین ږیرو سره، مشایخو سره، ځوانانو سره، د دوی ټولې هغه مثبتې نظریه اخلي او ته په خپل وجود کې یعنی حکومت کې دا عملي کوي، دا طبي خبره ده. دا نظام د پیوړی کېږي، حکومت دی پیوړی کېږي، ته دلایل ویلی شي، استدلال کولی شي، او نور نړۍ ته یا نور مملکو ته په جرأت باندې قناعت هم ورکولی شي. دا زیات ارزښت لري او په حکومت باندې په سطح کې که ته ووایم چې 90% ستا منهج طریقه حکومت د پیوړی کېږي او دا مؤثره ده. ډېره مننه مخلص صاحب. له دې وړاندې هم د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره د ډېری ولایتونو قومي مشرانو، سپینګیرو، علمای کرامو، مجاهدینو لیدنه کړې وه او هغوی هم غوښتنې درلودې. تازه هم په دغه لیدنه کې د برېښنا شبکې د پراختیا او سړک جوړونې په اړه وړاندیزونه شوي دي. د دغه کتنو په پایله کې ستاسو پر باور باندې د ولس ستونزې څومره حل شوي دي؟ څومره د ولس غوښتنې ته لبیک ویل شوی دی؟ ډېره مننه ریحان صاحب. تقریبا یو اونۍ وړاندې د ریاست الوزرا عالي مقام سیاسي مرستیال محترم مولوي صاحب کبیر د پنجشیر له ولس سره لیده کاته کړې وه. د هغوی مشت نمونې د خروار په حیث درته وایم، محترم مولوي صاحب او د اسلامي عمارت امر بالمعروف و نهي عن المنکر وزیر پروان ولایت پنجشیر کاپیسا دوه ورځې سفرونه کړي وو. د پنجشیر ولس سره ژمنه کړې وه چې تاسو ټولې ستونزې، مشکلات دا کتبي ډول ولیکي او زما تر دفتره را ورسوئ، بیا زه انشاءالله ستاسو ستونزو ته رسیدګي کوم او طریقه برابروم سره. دا تقریبا دوه اونۍ وړاندې مخکې د پنجشیر ولس، د پنجشیر ولایت والي، امنیه قومندان، همداسې د استخباراتو رئیس، د لیوا مسؤول، همداسې د ولایت ولایتي ادارې، محلي ادارې مشرانو، ورپسې د ولس استازي، د پنجشیر ولسوالۍ، د پنجشیر ولایت په شمول د ولسوالۍ قومي مشران، مخور استازي، علما، ځوانان راغلي وو. دوی سره یې پراخې راه د مطبوعاتو مخ ته خپل ستونزې شریکې کړې، وړاندیزونه یې وکړله. د ریاست الوزرا عالي مقام او د امر بالمعروف محترم وزیر صاحب ورته ناست وو، سره د صنعت او تجارت وزیر، هغوی ته یې مخامخ د میډیا په مخ کې، د رسنۍ په مخ کې خپل ستونزې وړاندې کړې. هغه ډېر ښه نظریات وو. د یو بېلګې زه درته وایم، محترم والي صاحب چې د لوګر ولایت دی، هلته د اوس حاکم دی، والي د پنجشیر، هغه وویل چې بلا استثناء پنجشیر ولایت ده په درېیمه کټګوري کې، دا باید دومې کټګوري ته راشي. همداسې تر اوسه پورې د بده مرغه باید ووایو، پنجشیر ولایت کې ولایتي روغتون تر اوسه نه ده جوړ شوی. حتی که درته ووایم په ولسوالیو کې، ډېری ولسوالیو کې ډاکتران چې دي هغه نرسان دي، یا هم له فارمسۍ نه فارغه دي، هلته متخصص ډاکتر، میډیکل ډاکتر تر اوسه پورې نشته. یعنې تر دې کچې پورې که زه درته ووایم چې ولسوالۍ ته یو عادي عملیاتو لپاره یا د عملي معمولي ډاکتر یو ضرورت پېښ شي، هلته نشته دي. نو دوهم وړاندیز دا و چې ولایتي روغتون باید جوړ شي. درېیمه غوښتنه دا وه چې زموږ سړک ډېر وړوکی دی، کمبره دی، نو دا سړک دې ازاده شي. دا مې دې په خاطر درته وویلې، د ریاست الوزرا عادي مقام سره ژمنه وکړه ځای په ځای د مطبوعاتو په مخ کې چې زه اړونده اداراتو ته یا اړونده وزارتونو ته زه هدایت کوم، کوم امکانات چې په لاس کې لري هغه دې ژر تر پوره کړي. که چېرته د وزیر صاحبانو په وس کې نه وه، ریاست الوزرا عالي مقام ته زه ورولم ستاسو پېشنهادونه، که چېرته بیا هم د ستاسو ستونزې داسې وي چې د ریاست الوزرا عالي مقام هم حل، یعنې د هغه نه هم پورته وي، بیا زه د اسلامي عمارت زرین امیرالمؤمنین شیخ صاحب ته ورولم او ستاسو انشاءالله تعالی ټولې ستونزې دا به مشکلات او وړاندیزونه زه د هغه ته زه سره پورې رسوم او هغه ته حل کوم. یعنې دا د دې څرګندوي کوي چې د اسلامي عمارت د خپل ولس لپاره خورا زیاتې قربانی ورکړي او ورکوي، شپه ورځ کوشش کوي تر څو خپل ولس سوکاله، اباده او د سیالانو سره سیال کړي. داسې تر اوسه پورې نړۍ یا دوه مخې نړۍ اوس هم دوګونې چلند کوي. دا د دوی په ظف دلالت کوي، دا د دوی د هغه مخېتوب په هغه باندې دلالت کوي چې دوی ته
حکومت کار نه کوي خدمات نه وړاندې کوي نو څه خدمات وړاندې کوي کور آباد مخلصب تاسو نه یاد ځین وخت د قانون پورې کیږي چې هر حکومت هر نظام ځان ته پالیسي لري قوانین لري چې پنجشیر محترم ولی صاحب وویل چې بلا استثناء بلا له قوانینو د دې مراحل نه پنجشیر باید مستثنا دویمې درجې کټګوري ولایت راشي هغوی سره ومنله چې موږ کوشش کوو طریقه درته برابره کړو یعنې دا په دې دلالت کوي چې ولس اسلامي عمارت حاکم حکومت له ولس نه دی او ولس د همدغه حکومت له همدغه ولس نه جوړ دی او دا هغه کارونه دي چې د ولس باور نور هم پخوي د ولس ملاتړ نور هم ترلاسه کوي کوم کارونه چې روان دي هغه که د بیا رغونې په برخه کې وي هغه که د صنعت او تجارت په برخه کې وي هغه که لږ وړاندې لاړ شو د سیاسي اړیکو یا تعلقاتو په اړه وي ورځ تر بلې حکومت پیاوړی کېږي خلک په باورمند کېږي او انشاءالله تعالی دا کوم حاکم حکومت د افغانستان اسلامي عمارت حکومت دی دا به ورځ تر بلې د انکشاف حالت کې دی د پیاوړتیا په حالت کې دی د په ډېر کم وخت کې به د نړۍ له هېوادونو سره یا د سیالانو سره په ډېر کم وخت کې سیال شي. ډیره مننه مخلص صاحب. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو لنډه د ماخلو له دمې وروسته بیرته راګرځو. مخلص صاحب لمونږ بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث‌ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می‌کند. بینش و پرسش. سلور دیرش 34 سلور دیرش سلور دیرش پرونه برنامه 34 گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 سلور دیرش پرونه. په سلور دیرش پرونه کې بحث او شننه لا مسئولو چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه بیا هم خره غلاس قدرمن اوریدونکو تاسو د بحث او شرنې خبرونه ته غواګیاس. په خبرونه کې را سره د سیاسي چارو شرنکه محترم زیاو رحمان مخلص د ټلیفون پر لیکه وصل دی او د ریاست الوزرا د سیاسي مرسیال مولوي صاحب عبدالکبیر د لیدنو په تړه ورسره بحث کوو. مخلص صاحب ستاسو نظر څه دی؟ تیره ورځ د ریاست الوزرا سیاسي مرسیال چې کومه لیدنه وکړه د ګوجر قوم د مشرانو یوه غوښتنه دا وه چې دوی ته د روغتون او د پاکو اوبو شبکې جوړ شي. په لرې پرتو سیمو کې یادې ستونزې ولې لا تر اوسه پاتې دي؟ تیرو نظامونو ولې توجه ورته نه کوله؟ قدرمن ریحان صاحب اظهر من شمس خبره دی په تیرو شلو کلونو کې چې کوم حاکم حکومت و هغه د ناټو غړو هېوادونو په لاس جوړ کړی حکومت و هغوی دا نه غوښتل چې دلته دې اساسي کارونه وکړي بنسټیز کارونه دې وکړي د بیا رغونې کارونه وکړي. دوی غوښتل دلته د افغانستان وګړي اسلام والا اسلامی مفکوری خلق دی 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 الهی کلام او د نبوی سنتو د پیرو خلق دی. دوی غوښتل چې دلته اسلام ضعیف کړي اسلام بدنام کړي اسلام ته ضرر ورسوي خو هغه مېړنیو افغانانو پر وړاندې داسې مبارزه وکړه چې تاریخ به یې په اړه تاریخ به یې په اړه انشاءالله زرین ولیکل شي. دوی داسې نړۍ ته ثابته کړه چې افغانان هېڅکله هم د چا مستعمره نه شي ګرځېدلی د چا په اشاراتو مخته نه شي تللی. دلته باید د پردیو هېوادونو خلک حاکمان نه وي دلته باید اسلامي حاکمان حاکم وي دلته د همدغې ټولنې خلک واکمن وي د همدغې سیمې سمت ژبې قبیې او د کلو خلک حاکم وي د همدغې ولس نه باید راوتلي خلک وي چې هغه یعنی که د فرم خدمات رحم ته اسلامي مرست حکومت د اوس حاکم د داسې مبارزه کړې ده چې نړیوال
ټول د سیمې هیوادونو نړیوالو ته ګوته په غاښ دي. دا چې ظاهران نه وایي یا اظهار کولی نه شي، نو څنګه ووایي، څنګه دوی اظهار وکړي چې دوی یا اوس ځینې خلک وایي چې پرسنل هیواد نه پېژني او تعلقات ولې نه در زیاتي. دوی خو په تاریخ کښې داسې شرمېدلي دي، داسې داسې در بدره شوي دي چې حتی اوس رسمیت را وړاندې کېدلو ته هم نه راځي یا نه رامخته کوي یا جرات نه شي کولی، ځکه دوی داسې تاریخي ماته خوړلې ده دلته، داسې د افغانانو لخوا ځپول شوي دي چې تاریخ په هغه په اړه لیکل شوی ده او لګیا د لیکل کېږي به انشاءالله. او دا د تاریخ حافظې ته هم سپارل کېږي چې افغانان د هېڅ چا آیین قانون نه مني غیر د الهي قانون او د نبوي کریم صلی الله علیه صلاتو وسلام سنتي قانون. دا به دلته عملي کېږي، دا به پلي کېږي او د خلکو د دې مطالعات کوي. بهرنیان افغانان نه شي زغملی د تاریخ په اوږدو کښې دا ثابته کړي او دا به بیا هم ثابته کړي. که چېرته نړۍ بیا غواړي چې راشي خدای مکړه بیا یو ټینشن افغانان ته جوړوي، همدغه افغانان به پر وړاندې داسې ځواب ورکړي، حکومتونو ته ځواب ورکړي لکه څنګه چې د برطانوي حکومت ته ورکړي، څنګه چې روسانو ته ورکړي، څنګه چې امریکا په مشرۍ د ناټو غړو هېوادونو ته ورکړي. او دا افغانان اسلامي نظام غواړي، دا افغانان الهي قانون غواړي، دا نبوي قانون غواړي لکه څنګه چې اوس روان دی. انشاءالله اوسنی حکومت پیاوړی مخته روان دی، په داخلي پالیسي بهرنۍ پالیسي د ولس په نبض سره ګډه روانه ده. نو همدغه خلک غواړي، همدغه خلک وایي، همدغه غوښتنه وا دی او وي به وي انشاءالله تر اخره پورې. بله مخلص صاحب، اوس مهال د افغانستان اسلامي امارات ولس ترمنځ هغه د همکارۍ فضا څه ډول ده؟ که د امنیت په برخه کې شي، که د ستونزو په برخه کې شي، که په هره برخه کې شي، ولس له حکومت سره څومره ولاړ دی ستاسو پر باور؟ ریحان صاحب، دا خو تاسو ټول ته معلومه ده چې افغانستان کې یوازینی حکومت چې حاکم ده د افغانستان اسلامي امارات دی. دلته موږ تاسو ته معلومه ده چې په تېر شل کلن دور کې دلته د قدرت جزیرې حاکمې وي، دلته د قدرت ټولنې موجودې وي، دلته جنګسالاران، ټوپکسالاران، هغه د منفوره څېرې حاکمې وي، د قدرت جزیرې وي. هغې کومه نتیجه نه ده ورکړې. هر سیمې د هرې سیمې مسؤول یا د هر ولسوالۍ ولسوال، د هرې امنیت قومندانۍ قومندان، هر زورګوی ځان ته په هغه خپله سیمه کښې حکومت اعلان کړی و، ملکو ته ایفي کیسې وې سره، څوک د چا په خبره نه تلله، یو څوک مسؤول به چې وټاکل ته د هغې تر شا به بهرني لاسونه وو، هغه به چې څنګه اشاره ورته کوله هغه به همسې تلل. اوس او ناامني هم هغه ورته رسېدلې وه، همدوی ګډوډي جوړه کړې وه، همدوی دربدري جوړه کړې وه. اوس چې کوم نظام حاکم دی، کوم حکومت حاکم دی، الحمدلله داسې په تېرو درې کلونو کښې داسې لاسته راوړنې لري چې دوی نظرې دي په بېلګې په ډول لکه څنګه ستا مخکې وویلې د امنیت په برخه کښې. دا اوسنی یوازینی حکومت د نړۍ پر مځکه کم مبالغه هم نه دی، ووایو یوازینی حکومت د نړۍ پر مخ چې حاکم دی چې هغه خو امنیت را ورسره د هغه د افغانستان اسلامي امارت دی. ته دا اوس قدرمن ریحان صاحب، د افغانستان څلور دېرش ولایته دي، شپې د ورځې څلېرویشت ساعته چې هر وخت ته وغواړې، هر کلي ته لاړ شي، هرې ولسوالۍ ته لاړ شي، هر ولایت ته لاړ شي، هېڅ مشکل نشته دی. هغه شپې دي که ورځې دي، څو ځنه پوښتنه نه کوي چې کوم ځای ته ځي. یو خو هغه دولتي قوانین اصول چوکار دی، کوم ځای په اسلامي امارت ځواکونه دي، مسؤولین کسان دي، هغوی به ته دې خبره پوښتنې کوي، هغوی خو مسؤولیت لري. یعنې د کوم په تېرو درې کلونو کښې چې کوم امنیت اسلامي امارت را وستلی، دا د نړۍ د هېوادونو پر وړاندې هغه بې نظیره حکومت دی چې امنیت یې را وستلی دی، امنیت ټینګ دی، څوک خپل سړی نه شي کولی، څوک په خپل مزاج مطابق مخته نه شي تللی چې سرغړونه دې وکړي یا د هغه خدارت وکړي یا د غلا یې وکړي یا د چور چپاوه. دویمه موضوع هغه د تجارت په برخه دی. په تېرو درې کلونو کښې چې کومه اقتصادي پرمختیا یا د تجارت په برخه کښې چې کوم پرمختګ شوی دی، هغه هم بې مثاله دی. د بېلګې په ډول موږ یادولی شو، موږ له ایران سره د چاربهار بندر لاره خلاصه کړه سره، هلته اسلامي امارت مسؤولین محترم ملا صاحب برادر اخوند ایران ته تللی و، هلته یې د چاربهار بندر کښې مځکه اخېستې ده تر څو د افغانانو اموال یا کانټینر هلته کته شي، په ده ځای ته ورشي، هلته خالي شي، نور نړۍ ته له همدغه ځای انتقال شي.
من قال داس يا دولة سو من قال طول هو دو أمسا أمسا هو دنو ده هرو هو ده أم دسمي هو دنو ترى تقرا تقرا روسي ما يصير اقتصاد ترى من ده شو ده اقتصادي أريكو كي أوتها رمان كسر ده من قال تجارة روان ده من قال بنادر خلاص دي شو هي دورة دي تاني رشتة ترى فهمت ده ده ما بركة ده ما بركة هذا ده شيء ولست ده بيار هون كورن شروع سوي دي د بیل کې ټاو مونږ هم د بیل کې په ډول مونږ ته کوشتي کې کانال یا ورس دا هغه کانال دی د دې سی او د لوک د نړۍ په چوي ما دا یو کانال موجود نه لري لکه د کوشتي لوی تر کا تاریخي او زراعتي کانال همدا چې مونږ د سالنګ سړک وای د شو دا هغه څه در بدر او مونږ تاسو به باندې تور اخلو دي زمو ټول افغانو لپاره معلومه ده چې د سالنګ سرک دمرا خراب شو او چې تاسو ساتلو به د موټر درې دن لاله د بسې سر مخېدل وو ساده دې دې کار هم روان دي همدا سه کابل کې موږ تاسو وینو سرکونه لوی لارې کیسه همدا ډول کدته مو چې د چین سره کوم لار ده دی واخه دی واخه سړک دی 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 هغه په خېدل باندې کار روان دی همدا سه موږ وو چې افغان د بدخشان ولایت پامیر او رساله تر اوسه پورې ریحان صاحب هغه د خپل مرکز سره په تماس کې نو ځکه هلته انټرنیټي خدمات نه وو هلته دغه نور امکانات نه وو حتی د ټلیفون خدمتونه تاسو پورې نه وړاندې کېدل هغه خلکو د ټلیفون پېژانده هم نه هلته پایې ورته ولګېدلې هغه خلکو ته سهولت جوړ شو سړکونه ور جوړ شو ورپاخذو خلکو په خرو قشرو اسانو باندې تګ راتګ کوو د مرکز سره هغه سرک ودرلونکو د اسلامي عمارات پایې ورته ولګولې مدارس کار روان دی د مکاتبو کار روان دی هغه خلک یعنې داسې بېګانه او ځان حسابو چې وي د افغانستان وینه هغه یې له مرکز سره وصل کړل همداسې درته وایم قدمن ریحان صاحب مدارس جوړ شول مکاتب جوړ شول د مکاتبو لپاره ودانۍ جوړ شول تر ژلو تړونو کې ډېرې زیات تخیلي مکاتب وو ډېرې زیات تخیلي استادان او شاګردان او هغه ټول له منځه وړي دي اوس ټول تعداد هغه څه دی په حقایق باندې ولاړ دی هغه دلته څوک دی د تخیل په نوم منسوب څوک پېژني نه هم نه دلته تخیلي مکاتبو کې او استادان او په نومونو باندې خلک پیسې اخیستلې شاګردان به هېڅ مکتب ته نه تلله هغوی به د دولسونه فارغېدل پوهنتونونو ته به څوک نه تلل هغوی به تخیلي هوایي فارغېدل هغوی ته به سندونه ورکوله هغه شی ټول له منځه تللي دي یعنې که څومره هم درته وایم قدمن ریحان صاحب چې په تېرو درې کلو کې کوم کار افغانستان ته ورسوه د هغه کې د امنیت برخه کې دی که د اقتصاد برخه کې دی که د صنعت او تجارت برخه کې دی که د تعلیم او تدریب په برخه کې دی که د بیا رغونې په برخه کې دي همداسې که درته ووایم زمونږ هغه تاریخي مناظر هغه تاریخي منظرې هغه زموږ که درته ووایم د شاهانو یا هم د افغانستان مخکینی مشرانو هغه مقبرې وي هغه د خطر سره مخ وي هغه چپه شوي وو هغه زمونږ که درته ووایم یو مثال درکړم د غور ولایت کې منار جام وو هغه له خطر سره مخ وو هغه یو انساني مرض وو ژغور کار یې ورته وکړ همداسې په ټولو برخو کې که درته ووایم ډېر پرمختګ شوی دی زخت زیاته مننه کوم قدرمن مخلص چې په خبرونه کې مرا سره برخه واخیستله او بحث مرا سره وکړ ډیره مننه خوشاله خدای په امان ښه وخت د افغانستان د مدراډو درنو اوریدونکو دا و د بحث او شنې خبرونه چې درته وړاندې مکړه تر بیا ښه وخت خدای په امان